اول د دې نه مخکې یو قطعه وړاندې کومه چې بې له بانګ او له مانځه په خپله ژبه بې له بانګ او له مانځه په خپله ژبه نور زمونږ دي وي هر څه په خپله ژبه او هر مارغه په خپل اواز پیژندې کېږي پیژندې شي پښتانه په خپله ژبه دا غزل دی هره لحظه ستا په دیدن پسې مې ویر کړی دی هره لحظه ستا په دیدن پسې مې ویر کړی دی باران د اوښکو مې اشنا ستا په تصویر کړی دی تا جوړ کرل پکې تخمونه د خوږو دردونو تا جوړ کرل پکې تخمونه د خوږو دردونو تا چې یرغل زما د خوږ زړه په جاګیر کړی دی د مینې اوښکې شیندم تل د نفرتونو په اور د مینې اوښکې شیندم تل د نفرتونو په اور دغه تلقین راته خپل فکر خپل ضمیر کړی دی باران د اوښکو مې اشنا ستا په تصویر کړی دی د ژوند په دشت بس پرلی اوس پړي ګلان د امن د ژوند په دشت بس پرلی اوس پړي ګلان د امن ما د خپل هر ارمان د خوب دغه تعبیر کړی دی مونږ لا یو داغ جاړو هغوی پې بل د پاسه کېږي مونږ لا یو داغ جاړو هغوی پرې بل د پاسه کېږدي یارانو خپل ستم لا څه ښکلی تدبیر کړی دی په مونږ یې لږه خوشحالي هم پیرزو شوې نه ده په مونږ یې لږه خوشحالي هم پیرزو شوې نه ده مونږ چې د چا سره په هر ناورین کې ویر کړی دی او د اخري دغه دی مقصده سبا به بیا قاصد راځي هاشمي صبر راوړي سبا به بیا قاصد راځي هاشمي صبر راوړي بېګا مې ټوله شپه د دې غمه شوګیر کړی دی باران د اوښکو مې اشنا ستا په تصویر کړی دی یو څو شعرونه وایي نن د سکون د پیمانو نه مې شوخي الوځي نن د سکون د پیمانو نه مې شوخي الوځي دې خوږ زړګي له مې د صبر یو پټی خوراکه خمارو سترګو دې زما او د احساس راویښ کو خمارو سترګو دې زما او د احساس راویښ کو تنگ در رباب لا آدم خان یو درخانه خوراکه او دا سپوږمۍ مخ
ګلابي شونډې به دې څنګه هېروم دا سپوږمۍ مخ ګلابي شونډې به دې څنګه هېروم ماله د ژوند یوه ملګرې ښاپیرۍ خو راکړه اوس به زه په تره باندې یو څو دغه ما لیکلي دي ده چې کومه تره موږ له راکړې وه بېګا مې ټوله شپه شوګیر کړی دی زما له طرفه به زه دا د دې ایکسپلینیشن وکړم چې هر شاعر له پکار دي چې هغه ته کله طرحه میلاو شي اول پکار دی چېرې موږ په هغه طرحه باندې هغه شان جواب ورکړو اوس لکه شوګیر لفظ په دې کې راغلی دی شوګیري په څو شان ده حقیقي م کېدی شي مجازي م کېدی شي د وطن مینه م کېدی شي او بیا د شوګیر اثرات څه ټیک ده نو ما د دې نه مخکې هاشمي صاحب مخکې کړۍ لګولې ده او هغه دغه مې دې دغه ته دغه کړی دی وایي سترګې مې سرې دي سترګې مې سرې دي ما ډېر شوګیر کړی دی سترګې مې سرې دي ما ډېر ویر کړی دی سترګې مې سرې دي ما ډېر ویر کړی دی بېګا مې ټوله شپه شوګیر کړی دی تا خو زما سره وعدې کړې وې تا خو زما سره وعدې کړې وې تا انحراف ته خپل تحریر کړی دی او نشته قسمت کې مې وصال د جانان مالا ملا زما د خوب تعبیر کړی دی نشته قسمت کې مې وصال د جانان ملا زما د خوب تعبیر کړی دی هسې فریاد کړم څوک فریاد مې نه اوري هسې فریاد کړم څوک فریاد مې راوړي جبر زما سره تقدیر کړی دی او دا سره له باندې سرې غوټۍ د چمن دا سره له باندې سرې غوټۍ د چمن مینې احساس یې دا تاثیر کړی دی او د اوښکو لون ګریوان مې نه وچېږي د اوښکو لون ګریوان مې نه وچېږي اوښکو د سترګو مې بهیر کړی دی او دغه چې اوړي باچاهي په بلا دغه چې اوړي باچاهي په بلا کوم چا چې ظلم په فقیر کړی دی او زما سپوږمۍ غوندې ښایسته جانانه زما سپوږمۍ غوندې ښایسته جانانه تا له د ستورو مې زنځیر کړی دی او ورک شم د حسن نندارو کې دې زه ورک شم د حسن نندارو کې دې زه جادو په ما حسن کجیر کړی دی او ګلابي شونډې لیدلی نشم ګلابي شونډې لیدلی نشم څومره که ما دې له تدبیر کړی دی او جانانه ماته خو مسکی شه چېرته جانانه ماته خو مسکی شه چېرته ما خو په تا پسې تکبیر کړی دی هغه کار اوسه پورې وران پاتې دی هغه کار اوسه پورې وران پاتې دی ما په کوم کار کې چې تاخیر کړی دی او ستا د ښکلا تعریف زه څنګه وکړم ستا د ښکلا تعریف زه څنګه وکړم تا په نظر کې بې نظیر کړی دی او پر هر زړګی مې کوشیر کېږي کله پر هر ملنګه پر هر زړګی مې کوشیر کېږي کله دا دم تعویض که راله پیر کړی دی او زړګی مې ستا ځینې صبرېږي کله زړګی مې ستا ځینې صبرېږي کله منت مې ډېر د زړه دلګیر کړی دی او خپله پښتو به ورته مخ کېږدمه خپله هاشمي صاحب خپله پښتو به ورته مخ کېږدمه غم مې منکر او د نکیر کړی دی وایي خپله پښتو به ورته مخ کېږدمه غم مې منکر او د نکیر کړی دی او دا شهیدان مو یادګارونه د ننګ په نره جنګ مو د کشمیر کړی دی او امن موبایلو د ډالر په حرس امن موبایلو د ډالر په حرس دا مونږه خرڅ ته خپل ضمیر کړی دی او د هغه ټول د مرتبو خاوندان ملنګه د هغه ټول د مرتبو خاوندان
چا چې عزت د خپل امیر کړی دی او مقطع دا د ګل خبرې دي په ګل بدلې د ګل خبرې دي په ګل بدلې ذکر چې ستا ذکر چې ده ستا د تصویر کړی وایي پس له مرګه د دعا د طلبګار یم پس له مرګه د دعا د طلبګار یم دعاګانې به کوي چې ستا دلدار یم او ستا وصال مې په ژوندینې نصیب نه شو ستا وصال مې په ژوندینې نصیب نه شو راشه قبر له مې ستا په انتظار یم او ځکه مړ شم زما مینه به ژوندی وي ځکه مړ شم زما مینه به ژوندی وي لوړ تاریخ د عاشقۍ به یو یادګار یم ای ظالمې زنکدن کې هم رانغلې ای ظالمې زنکدن کې هم رانغلې دا ته څه باندې زه دومره ګناهګار یم او دا په ورځې د محشر به حساب کیږي دا په ورځې د محشر به حساب کیږي یم خوشحاله چې د مینې د پاسدار یم او مقطع دا ګل به څو پورې حسرت ستا د وصال کړي ګل به څو پورې حسرت ستا د وصال کړي ګیله نه کړم په قسمت زه خوارزار یم